دا تا دارونه وړي دي دا یو نظر لغونډه کې راول داسې د شیشه وښیه ما ته راکړه چې ورته پداسې راشي. ها د دې دارو څه د دې چې دا د خپې درد مخې سره ختموي، د ملا درد مخې سره ختموي، د جوړونو درد مخې سره ختموي، همدلته ختموي. کور ته به ضرورت نه وي، دلته به ودرېږي او دلته به یې مالش کوو، الله به یې ښه کوي. قیمت یې صرف 100 روپۍ. دې سره تاسو اوس د زړه بیماري مې د زړه بیمار دپاره به پچپیو کیسي، د ګردې کاڼي دپاره به پچیو کیسي. نو کاکا دا راته ووایه که نه تا خو یو ډېره ښه نسخه راوړې ده. MBBS ډاکټران دا دونه کوالیفاید ډاکټران چې کوم دي دا د څه خبرې دپاره دا د دې خبرې دپاره دي چې صرف پیسو دپاره نه دي، صرف پیسې کوي. خانو یې صرف پیسې ګټي او صرف پیسې ګټي. دا خو یو غټ چیلنج دی بیا د MBBS ډاکټرانو لپاره دی. حکیم صاحب خو لاړ وتښتېدو. نه نو د حکیم صاحب بیا دونه ښه علاج کوي او په 100 روپۍ باندې یو دین لاله کوم یو سینیر صحافي څه ویل غواړې د MBBS ډاکټران د هارټ سپیشلیسټ د نیرو سرجن نیورالوجسټ او بله ډاکټران ناستي چې وایي په لکونو کروړونو روپۍ په خپلو کورسونو لګولي وي او وایي ناستي علاجونه کوي. نو هغوی بیا څه دپاره ناستي چې په 100 روپۍ علاج کوي؟ اول خو زه ستا شکریه ادا کوم چې په دلته راغې او دا ګاډي داسې دلته همیشه راځي، هفته کې 2 ورځې راځي. همدغه وایي په 100 روپۍ بوتل د 100 بیماریو علاج دی. نو دا ډاکټران موږ په دغه سوچ کې چې آیا دا څنګه دغه دی چې په 100 روپۍ باندې ډاکټران هم په دې حیران دي چې یو ما هغه یو ډاکټر ولاړو هغه په دې باندې یو دغه واجد لاله راشه که نه واجد لاله ستا په علاقه کې دا حکیم صاحب راغلو دوی یې خرڅوله په 100 روپۍ، د زړه علاج یې کولو، د هډوکو علاج یې کولو، د دردونو علاج یې کولو. نو دا ډاکټران نور څه ته بیا ناست دي؟ خلاف کاروي پکار ده خو ډېر ګرځي یوازې نه د بلا خونه ګرځي. یو کس راځي دلته بوتل ورسره وي او دا د اتیا بیماریو علاج دی. نو بس دا ډاکټرانو MBBS دا پراډیان راځي اکثر دا خلک د خپل خلک ساده خلک دي. ګرانو کتونکو تاسو ولیدل چې حکیم صاحب له رانږدې شوم نو اول خو هغه ډېر په ډاډه دغه ځای جواب راکړو چې یاره دا د هر څه علاج کوي. خو ناګهانه حکیم په کوم ګاډي کې چې ناست و نو هغه ګاډی د افسوله جیاز په سپیډ سره د دې علاقې نه ووتو. نو موږ هم دا ریانو چې دا دوکمار دا پراډیان د علاقې ته راځي، عوام دوکه کوي، دا انتظامیه څه کوي، پولیس ډپارټمنټ چته راځي، ولې د دې مخنیونې کوي چې دا غریب خلک د دې علاقې د 100 روپو یو تیلو شیشې ډکه کړې ده. 100 هم نه ده، 100-150 روپو تیل یې پکې په دې باندې د دې خلکو نه 100 روپۍ ټولوي او وایي چې دا علاج کېږي. خدا نخواسته دوی ته نور څوک د 5,000 روپو شیشه راوتاله په 100 درکوي. واورې ختونکو دا یو ډېره د حیرانېدو خبره چې د 5,000 شیشه را په 100 روپۍ ورکوي، علاج د هر څه کوي. او چې مونږ ولې رالو نو ګاډی په دونه سپیډ کې وه چې دونه سپیډ به افسوله جیاز هم نه ویوالی لا په دې علاقه کې. مینګوره کې په 5,000 روپۍ ملاوېږي. مینګوره کې او د سوات سره خو تعلق دی، مینګورې نه راغلی و. دا د هسپتالونه بند شي، دا ډاکټران دې بند شي، به دی نه بالو به هغې به موږ ټیک کېږو. لکه د لوټ مار دا یو نوې دنده چالو ده. یو بل حساب کتاب دی شروع کړی دی، خو ډېر عوام تپوس کوي، نه حکومت کوي. دا کتونکو تاسو کتی شي چې زمونږ د ناظرین چې کوم دلته ولاړ وو هغوی دلته کې چې کوم دغه ولیدل موټر والا سره څو خبرې کوم. وکړه. السلام علیکم بھائی موږ په دې نوښار کې مزدوران یو راپروتي خوږي د دې خبره فعل هلو کا بل لگا یو سړی راغلی د سواد راغلی په درمورې د کسې دا غرور دی بوتل یې راوړې وي چې په 100 روپۍ شیشه ده بملا یې دړې ګورده کې کاڼي وي چو کې واچو خبي او چې موږ دلته دونه مشکلات وي په 10 روپۍ 15 روپۍ خیر زکات راغونکو دا پیسې زموږ دی په لوټ مار لباس سره واجب موږ د ددا مهرباني کوو چې دلته موږ داسې خلک وو چې د کور کاری نشو ورکولی بجلی بل نشو ورکولی موږ لپاره د حکومت یو داسې مطالبه جوړه کړي چې یو غریب سړي لپاره د سلسل سره نه راغونډي کې چې موږ لپاره یو کور د یو غریب یو جونګړي کوشش وکړي چې موږ د پردو کورونو د اواز د شګو ډاکو د یو غلط پیمه نقل کړي.